ملګرو سلامونه نیکې هلې احترامات مې ومنه امیر سالارې ما غواړم چې امیر صاحب را سره دې راغنه د یتیمانو باره کې یو نظم ریکارډ کوم ستاسو ټولو سره شریک کمه او دغه هیله ده چې انشاءالله ستاسو به خوښ شي امیر صاحب که دغه نظم را سره شریک کوي په خپل ښایسته آواز کې ډېره مننه وایي ډېره مهرباني سالار صاحب چې ستاسو فرمایش یې او انشاءالله موږ خپل وس وکړو آواز هم خوسې کمزورې غونته دی خو بیا هم خپل کوشش وکړو انشاءالله دا د یتیمانو مبارک یو نظم دی او پلپو لپوخ کی بیگی پر رخسار یتیم وای چی موری مدعی ډیر وشورا یادیگی خپل پلار یتیم وای چی موری پلپو لپوخ کی بیگی پر رخسار یتیم وای چی موری مدعی ډیر وشورا یادیگی خپل پلار یتیم وای چی موری نو یتیم وای چی موری زر کړه حال رات بیان چی چیر تران لان دے په حال احوال می موری کا خبر د بابا جان چی چیر تران لان دے زهم ور پسې زم ازلمی کلکړی قرار یتیم وای چې مورې مدعی ډیر وشورا یادیږي خپل پلار یتیم وای چې مورې پلپو لپوخ کی بیږي پر رخسار یتیم وای چې مورې مدعی ډیر وشورا یادیږي خپل پلار یتیم وای چی مورې او چکړی به یې خبرې ما تار وخت خوګلته هغه بابا مې ساشه چې و به یې سحر او بېګا زما سه محبت هغه بابا مې ساشه پزل کی می غړی گی ما ټول پر هر پر هر یتیم وای چې مورې مدعی ډیر وشورا یادیږي خپل پلار یتیم وای چې مورې پلپو لپوخ کی بیږي پر رخسار یتیم وای چې مورې مدعی ډیر وشورا یادیږي خپل پلار یتیم وای چې مورې نو بابا دی مسلمانو هغه تلی د بل درته لحد په نوم یادیږي په دین باندې قربانو تله راتله بار سنګرته لحد په نوم یادیږي تسلا خپه کیږي کړی حوري انتظار یتیم وای چې مورې مدعی ډیر وشورا یادیږي خپل پلار یتیم وای چې مورې پلپو لپوخ کی بیږي پر رخسار یتیم وای چې مورې مدعی ډیر وشورا یادیږي خپل پلار یتیم وای چې مورې نو چې دومره شوه معلومه مورې زه هم درنه لاړم زه ښکلی مسلمان یم بابا مې چې شهید وي په والله که زه وجاړم زه ښکلی مسلمان یم رخصت زرا کوا چې دلته نور نشم حصار یتیم وای چې مورې مدعی ډیر وشورا یادیږي خپل پلار یتیم وای چې مورې پلپو لپوخ کی بیږي پر رخسار یتیم وای چې مورې مدعی ډیر وشورا یادیږي خپل پلار یتیم وای چې مورې مدعی ډیر وشورا یادیږي خپل پلار یتیم وای چې مورې